زما د بچپن نه داسې شوق نو چې زه به ایکټر جوړېږم. ایکټر جوړېدو زما سوچ دغه نه و، خو ها زما به دا انګلیش فلمونه کتل به دا به زما ډېر شوق. ما به دا ویسټرن موویز کتل، دا میکسیکن به زما ډېر خوښ و، دا کاوبوی هیډ او لانګ شوز او ټایټ سکن ټایټ جینز او چیک شرټ او رف غوندګې کنه او سونو منډې تړلې. ابا زما دومره خوښ و چې ما به فلم وکتو نو بیا به دا هغه ټول ایکټ او هغه غرونه عمر نو زه میچنۍ دتلم. زموږ خپلوان به هلته اوسېدل دروازګۍ کې، نو زه میچنۍ دتلم. دا هغه ځي به غرونه هم بالکل خشک کو کنه، ډرایو سرو، نو زه به ټوله ورځ په هغې کې هسې ګرځېدم چې هغې روب هم ګرځېدو پاس ما سره بس نو زه به پکې هسې منډې تړلې وم یوارې په غرونو کې. زما به دومره شوق و. بیا یو فلم ولګېدو دیکھا جائے گا، د اردو فلم شاید او بابر شریف پکې و. آ فلم نو زما یو مرګری و، خدای دې وبخي، محمد، منگ باغ تھا ماما دی ویلی. ما هغه ورځ لاړو د اختر غټ ورځ وا، سلورم ورځ وا د غټ اختر. نو منگا فلم ته لاړو، نو پیښور کې امان سلیما وا، او د پیښور کیپیسټی وایز هغه د ټول نه غټ سلیما وا، سیټس هغه کې ډیر زیات، مطلب تقریبا سب دو پونے دو ہزار کسان بھائی کی یو ٹائم کی رات لگ دو گیر لئی ودا گو ڈیرا کھٹا سلیما ہو منگا لاڑو نو التا دن نکم جی کی فوٹو سیٹ لگی آگا سیٹ کو پری دا مین گیٹ ناڑو زینو خود زین نرم زاڑو ماشومان ٹول دا زیر ڈکو ما محمد تیل میں لیا نا محمد تیل تا ٹکٹ نا سنگر آلو منگا ہو دن نا نشد لے واپس لاڑو نا دا منگا جائداد کی با آگا رزو کی دا منگی امشار سیدو پا آگا رزو کی آگی سب انسپیکٹر یا انسپیکٹر ہو گلزار لالا آگی لور جی کاکا جی منگا خزو شو کا تو لو والا تو رش تھے منگ کو نشت لے دا شو بہ ضرور گور خیر اگر منگ سر اخبل اردلی کو سلیمات ہو لی نو منگ جی واپس سلیمات ہو لگی وہ رسی دو نو فلم شور ہو خیر اگر وہ بیٹری کی منگا دن نن نہیں سوچ رہتا ایکسٹرا بینچ ہو مانس کے آگے باندھے کین ہو جی بدل تک نہیں صرف نشتہ منگ ہم کین آس تو اس فلم گور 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 دیکھ انٹرول شو شارٹ بریک شو شارٹ بریک چی دا لائٹو نان شو نما سے رستو قتل اسا ڈبل گیئر لئی ما تخکاری مخ کی گورا مخ کی مخلط دنیا سرون سرون ای ٹول اس منگا پاسی دو چی بارو زو پاسی دو نو پاسی دو پاسی دو کی ما سے ماما دی تو ویلمیل ماما دی یار دا سی نشی کہہ دے چی پدی سلیما کی زما فلم چلی او دمر خلط زما لی دولا راش او ما تناس دی آگوی لنا نا پری دادا تا دا دیر گران کرار دے او پدی من دیر محنتی او دیر خواری پکاری رازر اوزا زه بار لاړم منګه کول ډرنک سکل بوتل مو درم سکل خو زما په ذهن کې مدقه نه ختی چیرې دا به څنګه شي خیر دا غې نه پس منګه نه سي تر رسید په نه سي د اجرا له مرزه اس پروډوسر راغله ما خپل فلم پروډوس کو نو دا محمد یو مرګره هغه ویل چې یو نیم لاک به تاسو ورکو یو نیم لاک به منګه کو په درو لاک فلم ساسي اخو بلیک اینڈ وایټ دورو نو تین لاک فلم ساسو ارزانی وا خیر دی میا شونی بیا خپل فلم کی ز ڈائریکٹر اڑو وان غستم ما جی با ولین علی و یار نت ما شومے چ پتہ ما نہ ما شمانو کردار کو نت زل میں چ پتہ وائیں دیرو کردار کو نو مل مطلب سب ہی زب اسگار گستم ما تو یاد دی فلم کی نو بیا وگو خیر خپل فلم کی بس سیٹ بائیں زتلم او سیٹ بائیں مزراتلم بس پروڈیوسر ما صرف اپ ایسے خیر منگنا پ میا شونی ما کے خلقو 1.5 لاکھ روپے کھوڑے وزگار شو یو روز په خپل کوارټر کې ودم کم بکی بجې منګ وسیدو آی کې ملاستې مو سار چر اپاسې د منظم پروډکشن منیجر دی او زېما او ما سره اوس په جیب کې تقریبا س د 50 روپۍ دی کوم ردی مل کا پلان کې څه شو وی جی خو په خبر ته لاړ مل ولی وی هغه وی جی جهانگیر خان ته وی جنور پیسې راوړي دا فلم باندې مکملی گیو من سره پیسې ختم شو الله خدای اوس نور پیسې د کمر راوړو خیر اگی لاڑ اس زال تو اچانک قرض ہم نے شب اختے جمع سر پیسے نہیں استعمال پیسے رہ گئے ماں چر تک قرض اچانک سے بختی نو نہ دیشی زیادہ تو ماں اور بلل تز پروڈیوسر ہوں ماں ارے تا کو پتہ ہوندا کی خبر ہے خیر اگر روز جیونی متی رشو پبل روز باندې اگر پروڈکشن مینیجر چکم امران لاڑ اس کو آرڈر کی آواز پات شو یو اور سار را پاس دم ناشتہ نہ ہوا گھر میں روٹے نہ ہوا ماں خام شدہ ماں خام روٹے نہ بل اور شو سار ناشتہ نشتہ دا گرمہ شوا روٹائی نشتہ اسی دا گرمی دا پا بلو رزمائے دا گرمی دا دری بجے شوی نو زما پا بدن کی تبا شوا نما
استرګي بالکل دوخ کړې شو مار جړا رااله شرم ما سخته چرته نو تیر کړې خیر زه پکړ کې سم پروت منو سر ته دیوال ماغه دیوال کې کتا سو خیال کړی دا خلک چتې جوړې کنا الوخ مو خوده پار ا چتې جوړاوه نو دا چتې د پاسه په خورزه کې مار دی نانو نو دا منز منز خورو دا جیب مې نه خوړې اغه جې ټولی پرتی به بره پاتاخ کی اوس اوس کټ سر کی پروت منو مالې جړل مو جړل با برو کتل پاتاخ کی اغه روټه را تخکار بس پاسې د منو د ناشتی دی او پیاله غوند کی وکړه د خور او پیاله امه را واغسته اغه روټه می را واغسته کیناری کمه بچمانه پړې امه اوس اند لپا کی می کې دور نه اکا پیاله کی مو اچول بار ورو نو زمون د کوارټر مخه ته یو هاند پمپ اغه نلکا لګې درې وا اپلاسې شوته یو زور ورکړ پنجاب کې لټډیل ما رااله مې لري دا پیاله انځم وګوښ کوم اوسو په دې کې وګوا چوم دنه به اوسم دا روټه په کې پستا کم دا وخرو اجرال ما هاند پمپ غنل کچو تک او بیا مې راخته کولې نه شو زور راکینو دا دور زونه هرما اوس خدای پاک اوسو کوم ما کې دوبره زورم نشته دې کې یو ماشوم تیرې دو زمنګ د کوارټر نه مخکینه کوارټر دا غو هغه ته مو ویل مې لري تر شاو دا هاند پمپ وازما طبیعت دې ټیک شه او بلګي دا کوم ارغه ماشوم سره دی خدای خو کی هغه له خزه در هند پمپ وام نو هغه تنور روټی روړی ګرمي ګرمي روټی ما ته ته دا روټی ونی سم خدای پاک اوس ما غ روټی په لاس کې نیولې دا دا روټی خوشبو راځي مال او ګرمي ګرمي روټی دی زه وګه می ما خدانه هغه جه خري دي ځانته اوس روټو ته ګورم خیر هغه را پیارې وینځل ما وبوس کړی مې را بیره ډکا هغه را ډکا مې مهرباني اگر روٹے اور خپل کور ته ځو واپس راننه ما ماں دروازی کنڈی کې اور روٹے مې هغه کې واچو اوس مې انتظار کوي دا پسته شي باغ انتظار کې زه بیا ودو شو خیر تیرا پاسې دم ما هغه روٹے پسته شو ما هغه روٹے وخړو او ما کوبه مې ورپسې لګو شوملوس کړي او د کوارټر نه بار وروت لګا سارا کې پیدا شو مې خدای پاک اوس سوک او په سړک روانې مو ځدانې ما خبرې چرته روانې ما او بس یو طرف ته روان شو کوارټر وروته کوم خو مخ شو بس ما خو روان شو د لاور سټوډیو نه مخ ته یو ځای راځي تیم خانه ورته وي الته اوس د کس لاس ته ستون شو مونږ لګ لاړم د خلاص اوس پټرول پمپ او پای کې سرو سټیشن زال ته لاړم نو مليار دل تاسو کار مار نشتا خیر هغه پټرول پمپ مالک ما ته خته پورته وکړ ما دې تاسو کار کولې مې جی د لاس پوجي سکاري زه کولې شم هغه ما په ژوند کې چرته نو کړې داغه نه مخ ما چې ته ځان له منګینه وبم نه راغست ما ته بس دغه رشکی انځه ما رشکو ته وکتل مل جی وې دالک بم در سره یو بستم ور سره شم مې زر ازا غالي ته مل یار مال خو چلنه دې بتره ته وای زبا غ غزین زما خیر غ رشکی انځه لم شروع تنخواه باغ نه راکول دو درې روپۍ به راکی باقی اغویل موږ سره جمع کی مې خزش خښ وا روټي باغی سره وا پدریمو دریمو رسوس مارش کینځل نو مارش کی وال چې کوم ڈرائیور باغ ستا دی وا نه یو ځل مال راو ما ته یې رب جلدی جلدی کرو چھوٹے ما اورتن مې جی ٹھہر جائیں دین دل بیارالو پدریم نه چرالو نو اوس دا رشکا چې واړوي کنه لاندې دی انجن لاندې کوم فرش ما غینځلو او پای ما هغه تیل لګی دی ڈیزل میر ما ډیر زیات امانه پاکې دل نه و زا غینځم د ناس اپ دی تشو کې لترا چې لترا کو زما د امخ لاړو رشکی لور تراخ شو و تاو می چې شاتو کو تنه جو مګته لو خو د سی لوړ دن سړیو زه ما شو د ډیر تاو ز په جړا شو ما شو د خو نشم والے په خپل په جړا شو بل لاړ ما کپڑا می ور درا پټرول مالک ته پم مالک ته مې جی ز کار مارنه کو مار زما پیسې را کو زما او وی چل سره مې لیس چرم نه جی مار به ما پیسې را کو نو مال هغه وخت کې 40 روپۍ راغله 40 روپۍ راغله نو بس ز ویګن کې کینا سم سټیشن ته لاړم هغه مودا کې بدا فوډ ویګن چلې دی پینډای ته دغه ته لاور ما 25 روپے ٹکٹ واغس واپس لاڑم پینڈ تو ماما گان بدیا ماما گان سر خیر داغی نہ بدیا منگا اسٹیج شروع کو اسٹیج آمیں یہ اسٹیج بیا اسٹرگل شروع شو محنت شروع شو شروع شو شروع شو بیا تقریباً لسدو لس کال پس دمنگا فلم سٹار شہناز میڈم سے داغی ماتا ٹیلی فون کو چہرہ تراش ہو یہ فلم دے آغا منگلا کا داغا فلم نم گورکند اگورکند نظر آلو آ فلم نہ چلا لما میں اوکو بیا می داغی دویم فلم اوکو زخمی زڑا بیا دریم لرا لما لاور تھا ادو فلم نہ میں اپٹا بات کی کری دریم لاور ترا لما اگا دا شاید خان دری دی پروڈکشن دورتم
هغه نه پس بیا زوم دلته په لاهور کې سار خدا هغه نه پس بیا چل څه دسی و چې مطلب کور دلته په کرایي اغسته و د فلم معاوضه به دومره و چې ابله فلم ختم نه شي او معاوضه به ختمه وه پیسه ټکه به یو هم نه وه کله رشکه کې زه کور ته کله به د رشکې پیسې نه وي پیادل به ځي کور ته خدای پاکه دا اوس څه دي او فلمونو کې به کار هم څه داسې نه و د پښتنو خبره چې هسې سوټي پکړو کې به ومه خو میل ځای ته صبر کوه جهانگیر خان صبر کوه خدای به یو ورځ راولي خدای به یو ورځ راولي بس په خدای یقین ساته بس دقه یو ټکي را ټینګ کړی وم او په دقه یو ټکي املا تړلې وه بس بیا کېده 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 بیا یو ورځ راغله چې واقعي خدای کرم وکړو او بیا داسې کرم وکړو چې مطلب که زه بیانومه نو قبر کې به راځي خو خدای ډېر زیات کرم وکړو دا خار دی چې رب هر څه راکړي دي خپل کور یې هم راکړی دی خپل کنوینس یې هم راکړی دی خپل یو پہچان یو حیثیت یو مقام هم راکړی دی اوس کله کله چې د شوق نه چې روټۍ وخورمه نو لږه لوږه پرېږدم نو د شکور نه لږه وچه روټۍ را چوته کړم او هغه خورم ضرور ما ته هغه وخت را یادېږي ډېر ستړی کړی وم د دې مقام دپاره